الدین حنبل رحمۃ اللہ علیہ مدرسی تا سبق للا مدرسی والا ورتوی وی سبق وایا خود روٹی انتظام نشت غوی زر اٹھائی با خدای خیر کی زان لبس ترتیب جوڑو سبق بے وی چی سبق بے چوٹی شو نو لا بڑ دا مدرسی نا اپلا یو دا سارو زیو وس خلق پا گاڑو کی سامان اڑی روڑی اگ وقت کے بے پا سارو بوجو نا اڑل روڑل اگ زی کے با دا سارو نا بوجو نا کزی دل او بیا با لوٹ کے دل امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ با اغزی تا لاڑو التبے ساروی باندی بوج کے خود او دسو نبی کوزو مزدوری بے وکڑلا پیسے بے واخستلی نورا بے اڑی دا قرآن دا دولت نہ دے خیرون دا ڈیر غور دے مما دا اغسن یجمعون چی دا خلق جمع کی اللہ وے تاسو چی سمر جیدادون جمع کری دی سمر اکاون دیو بینکون کم بیلنس جمع کرے دے ہوا خیر مما یجمعون دا قرآن دا اغی طول نغورشو اگر طول بینک بیلنس دا قرآن نا قربان اگر طول جیدادون دا قرآن نا قربان اللہ وی ہوا خیر مما یجمعون دا قرآن دیر غور دے دا اغسن چی صدی خلق جمع کری دی بلا ترجمہ قرآن دیر غور دے مما دا اغی ڈگرون او دا اغی عہدون یجمعون چی دے خلق جمع کری دی نسمانا دا قرآن ڈگری دا دنیا دا طولو ڈگرون غور دا چی نن اللہ ستاسو بچو تا نصیب کرلا دا دین ٹولی ڈگرائی قربان دیتا ٹولی ڈگرائی لگے کول ہوا خیر مما یجمعون دا قرآن ڈگری چی رچا سرشتا دا قرآن لیبل چی چا سرشتا دا دنیا ٹولی ڈگرائی تینا قربان ڈاکٹران انجینئران افسران دا ٹول تینا اللہ وی قربان زک قربان چی دا مانزٹے مو امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا مسلح والا چی دا جمع ٹیم پورا شو آواز یو کوئی دا قرآن حافظ تا چی راشی چی منگل جمع را کی طول خلق والا دے امیر المؤمنین والا دے دیکھ یو کس دا شاد ترہ پر آروان دے چی خلق وقتلو نو آغا ازاد کردہ غلام مخ کے غلام ہو بیا مالک آزاد کو نو قرآن یاد کرے ہو نو خلق گوری ہوئی دا خو آزاد کردہ غلام را روان دے دی با مسلی تو مخ کی امیر المؤمنین با شاہ تو ودری گی آزاد کردہ غلام بنند دس قوم امامت کئی چے باغی کی با امیر المؤمنین ولاڑی اک آزاد کردہ غلامی ونی ہو پا مسلی ودرو اغوی اللہ اکبر پا 22 لاکھ مربع میلی حکومت کو امیر المؤمنین پس شاعت و درد وی اللہ اکبر دا قرآن دا ڈگری دا قرآن نٹولی ڈگری دا دنیا قربان دا قرآن دا ڈگری مثل نشت دے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو گورنر مقرر کرے ہو اگر آولا گی دو دا محکمہ جنگلات یو ناظمی مقرر کا دا زنگلات و مشر چی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ راگے وی گورنر دی سوک دا محکمہ جنگلات ناظم دی سوک مقرر کا وی ابن افزا وی دا سوک دے وی دا غلام دے زمان عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ رتوی ازاد سڑے دی نموندو مشری خلق غلام لورک مشری خود آزاد حق دے غورتوی حضرت اگرچہ غلام دے خلوستن کے دا قرآن دے ما خلی دے اوچے دیر قرآن بے لوستو ما خود دا قرآن لوستو تکتلیو حضرت ما خود دا قرآن تکتلیو مائی غلام والی تنو کتلی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائل
ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزع به اخرين. الله وی پدی قران سر ډیر قومونه اوچتای ای دی غلامی د محکمه جنگلات ناظم مقرر کو زکدا الوستن کې د قران د احد مقدا شهدا ډیر دی قبرونه کم دی. امام الانبیاء صحابه کرام تو فرمایل ودود و صحابه په یو یو قبر کې دفن کوي قبرونه کم دیو شهدا ډیر دی ودود و په یو یو قبر کې دی. نو چې کله دو مړي قبر کې خخوي دا غي طریقه داسې ده یو به دسې ړومبې کې دی بل به بسې دسې کې دسې به نک دی ګورې دسې بک دی یو دسې قبلې طرف ته بل بیا دسې بل بیا دسې په دې ترتیب بک دی مړي. صحابي راغی وی د الله حبیبه چې دوه شهیدان پراته دي دواړو پتا د الله په دین سرونه قربان کړي دي نو چې دا شهدا په دې قبر کې ږدو نو قبلې ته په کې ړومبې کم یو ږدو دا خو دواړه ستا صحابه دي دواړه شهیدان دي او بیا د احد شهدا دي نو کم یو په کې ړومبې قبلې ته ږدو بیا ورپسې به دا بل ږدو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وی چې د چا مرتبه اوچته هغه ړومبې ږدی قبلې ته د مرتبې خاون ږدی. وی د الله حبیبه پته به څنګه لګي چې دې کې د چا مرتبه اوچت دا خو یو پټه معامله ده او ټول شهدا دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل وی د قرآن حافظ په کې ړومبې ږدی قبلې ته د قرآن حافظ ګورئ په شهداو کې هغه ړومبې ږدی چې چاته شل پاری یا دی هغه ړومبې لسو پارو والا ورپسې پنځو والا ورپسې خود قرآن چې چاته ډیر یا دی هغه ړومبې قبلې تک دی دا د الله په نیز باندې ډیر عزتمند دی دا د الله په نیز ډیر وړ دی چې د هغه په سینه کې قرآن پروت دی. په دې شکر وباسئ طلباو طالباتو معلماتو معلمینو او علماو په دې زمونږ د الله نه په کروڑ پیری شکر دی الله چې مونږ ته دا دولت را نصیب کړې اسم نه غواړو رزینا قسمت الجبار لنا علم وللجهال مالن. الله په دې تقسیم مونږ رضا یو چې مونږ لدی علم را کو جاهلانو لدی مال ورکو رضا یو فی زکه مال بډیر زر پناشی او علم چې دی هغه به باقی به نه پناکی علم نه پنا کیږي علم به باقی په علم زوال ناراضی او په مال به زوال راشي ختم بشي. الله په دې تقسیم دی رضایو زمونږ علم خوخ دی زمونږ مدرسې او طلبه خوخ دی زمونږ دی وړو ته علی با تا خودل خوخ دی الله دام خوخ دی الله دا پخر گنو الله دا خپل سعادت گنو رب العالمین چې تا زمونږ د قرآن دولت نصیب کړي دا د الله په دې امت احسان دی ډیر زیات زوامه چې د چا بچی ته الله د قرآن علم ورکی کنه او یا لور تا هیه بچی د قرآن حافظ شي او عالم شي زوام چې دا پلار ته زارېدلې زکه تاسو وګورئ کنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د امت نه مخک چې څومره امتونه تیر شوی دي دا د الله شان دی په دې کې یو امتی هم د آسمانی کتاب حافظ نو څومره امتونه چې تیر شوي تورات په موسی علیه السلام نازل شوی صرف موسی علیه السلام د تورات حافظ او په امت کې حافظ نو په تمامی امتونو کې با صرف پیغمبر د آسمانی کتاب حافظ او په امت کې به حافظ نو. دا الله په دې امت پزل کو چې عام امتی دی او الله د قرآن حافظ کو یقینو کې دا د دې امت باندې الله فضل له فضل چې بچی دی حفظ کو دا زکه علما وای د نبوت علوم سنی ته دند کړل زکا چې د آسمانی کتاب حافظ بصیر پیغمبرو نن تعالی الله بچی درکو او هغه د آسمانی کتاب حافظ دی هغه د آسمانی کتاب عالم دی تا خو الله تا کر د نبوت علوم را دند کړل الله دی خاندان غوره کو الله دی ټول قبیله غوره کړل چې کم خاندان کې الله حافظ او عالم پیدا کی کم خاندان کې الله حافظ او عالم پیدا کی
مَنْ يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ دا کم خاندان سره چې الله د خیر اراده وکي نو یو بچی ورل د قرآن ویونکې ورکي، د کم مور او پلار سره چې اراده وکي الله د قرآن یو بچی ورکي، الله د قرآن یو ویونکې ورکي. حدیث مبارک کې راځي چې قیامت کې ټول پیغمبران راپاسي، میدان محشر بش، هر پیغمبر به په میدان محشر را رواني، د هر پیغمبر به نخی او د امام الانبیا خو به ډیرې نخی، خو به پیژندش. خو علما وایي یوه نخه به دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې په ده پسې به وروستو د حافظانو یو لوی جماعت رواني شاته، په بل پیغمبر پسې به نه، ځکه چې د بل پیغمبر په امت کې د آسمانی کتاب حافظ و نه، دا الله دی امت لا ورکړه، دا الله په دی امت احسان وکړو چې نبی علیہ السلام پسې به د حافظانو یو جماعت رواني، یو ټولګی به رواني، او په بل پیغمبر پسې به نه، د حافظانو جماعت په پسې شاته رواني. قرآن هغه کتاب دی چې دا دی کور تر دنده شکنه، نو ستا د کور او ستا د بچو ذکر به اسمان کې د ملایکو په ټولګي کې کی. دا د دې ځای نه هلته نسبت رسی، هلته هلته د ځمکې به څه شهرت وي، او د ځمکې به څه یاد وي، او د ځمکې به څه مشهورتي وي، او د موبایل او د فیسبوک په څه شهرت وي. خو شهرت هغه د اسمان شهرت دی، هغه د ملایکو شهرت دی. جبریل امین راغی نبی علیہ السلام ته فرمایي د الله حبیبه دې صحابي ته تاسو په کم نظر ګورئ؟ وې د ته خو مونږ ډیر عزتمن ګورو، دې مونږ کې ډیر عزتمن ګڼلی شي. هغه ورته وي د الله حبیبه د ته ډیر د عزت په نظر ګورئ، دې اسمان کې د ملایکو په ټولګي کې مشهور دی، دې په اسمان کې مشهور دی، ګرځي په ځمکا او مشهور په اسمان کې دی. شهرت دغه شهرت دی، مقام دغه مقام دی. اسمان کې الله ملایکو ته وایي، اے ملایکو دا پلان کې بنده می خوښ دی، مینه ورسره شروع کوي. پلان کې کلی کې دی او پلان کې علاقه کې دی. ملایک راجم شي وایي د پلان کې کلی دا بنده د الله خوښ دی، مینه ورسره شروع. دا ملایک کته راکوش او د خلقو په دیړه کې د هغې سړي مینه ورواچي، وي د سره مینه کوي ځکه د سره الله مینه کوي. مینه دغه مینه ده او شهرت دغه شهرت. نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی، یو صحابی دی ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ، ورته وی وی زنن تا ته تلاوت اورو، ترا ته غوکې د زب در ته اورو. علما وی استادم شاگرد ته د قران تلاوت اورولیش، کله نا کله ورته اورو و شاگرد ته وایمانه قران و اورو. نبی علیہ السلام به صحابه ته قران اورو. ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ته وی تا تلک تلاوت اورو، چې تلاوت ورته شروع کو وای ور ورته. نو ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ورته وی د الله حبیبه تا خو ما ته قران واورو، خو تا ته الله ویلو چې دته واورو کو، تا ته الله دې سی ویلو چې دته واورو. وی او ما ته الله دې سی ویلو چې نن ابی ابن کعب ته واورو. ډایرک په جړاش علما د جړا وجه لیکي، وای زکه جړل وی چې چرته زو چرته به زما نوم الله غستی د ملایکو په ټولګي کې، زما نوم بنن الته چلیدلی په اسمان کې، فرشتو ته به الله حواله کړی چې ورشه امام الانبیا ته ووایي چې ابی ابن کعب ته د قرآن واورئ، نو زما نوم به د ملایکو په ټولګي کې نن چلیده چې ابی ابن کعب، ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ. عزت دغه دی، مقام دغه دی، او دغه مقام او عزت چې دی دا په قرآن کریم کې پروت دی، دا د الله په کلام کې پروت دی. د قرآن سر پی وشی، قرآن تلاس کوي چې الله لونه ولم بچی د قرآن حافظان او عالمان کی. شکر وباسی اے د مدرسې معلمات او اساتذو، د مدرسې د بناتو، د مدرسې طالباتو، معلماتو او علماو، شکر وباسئ چې الله مونږ ته یو تند وکینه ولی دی، او زمونږ د خلې نه خلقو ته الف با تا ساخی، او د قرآن دا حرفونم الله د جبې نه خی.
علما وای چې ماسخوتن شي کنه الله د فرشتو درې جماعت ډول کی درې ټولګي جوړ کی یو ټولګي توای وزمکه ته کوس شي دا پلان کې بندا د تهجد ټیم دی د دو ادری د مخوخ نه دی اس نه چې دی راته ودریږي په د پسې راولېږي چې دی راته و نه دریږي چرته فرشتي ورته وی الله مونږ به وسره سکو وی تاسو لاړ شئ او دسی للو کوي لکه دا مور چې خپل بچی اودکی دسی ټپوي چې دی چرته پانسی او ماته و نه دریږي ګوره د دو ادری دل می نه دی خوخ دسی خلقم شته فرشتي راشي اودکی چې پانسی یو بل ټولګې مقرر کی وی تاسو لاړ شئ او یو بل جماعت ته چې داغي ادری د مخوخ دی نغره ته ودروي نو وی الله سي چل وسرو کو وی وزر ولا را پری دی به پاس کنه دا کم سړی چې د تهجد عادتي نه به وسره غړی نه برنای ا د تهجد ټیم به دی به ایک دم ودریږي چې پاس کنه وای الحمدلله په دویم جماعت کې راغلی ما الله را پسې فرشته راولېږي شکر دی چې ودرېدم الله ته مې ودرېده خوښ دی وي دغه راته ودروئ د دې مې ودرېدل خوښ دی او دا اول اوده کوي چې دا راته ونه درېږي یوه درېمه ډله تیاره کړي وی تاسو ورشئ یوه ډله د هغې پسې ورشئ وی الله څه ورسره وکړو وی دا درېمه ډله چې دا د دې مې ودرېدلم خوښ دی او خوب مې ولم خوښ دی دواړه مې خوښ نو فرشتي وی الله مونږ ورسره څه وکړو چې تا ته یې خوب هم خوښ دی ودرېدلو نو مونږ به ورسره څه کوو وی تاسو ولې صرف دا اړخ بدل کړي دی به په یو طرف ملاسي که نه نو تاسو ولې دا بل اړخ بدل کړي اے د مدرسو اساتیزو اے بچو ته قرآن خویدونکو علماو دا ډله چې کتابونه لیکي دا علماو په نوم باندې یادیږي دا چې د ورځې وړو ته قرآن خودلی دا چې په مدرسه کې وړو ته الف با تا خودلی دا چې په مدرسه کې طلباو ته سبق خودلی خو الله څه ورسره وکړو رب العالمین ورته وایي اړخ ولا بدل کئ قدرې نو چې اړخ ولا بدل کئ نو بیا ته غلی شئ که ودرېږي نو ام خوښ دی او که نه ودرېږي نو ام خوښ دی بیا ورته سمه وایې خوب مې ولم خوښ دی ولاړه مې ولم خوښه ده دق ځای کی کتاب کې لاندې لیکلی دی وی نوم العلماء عبادت خوب د علماو عبادت دی هلته به ته ولاړې الله وی د ده ولاړه او د ده دا خوب ما ته برابر دی ده ته به سوایې نه د ده مې خوب خوښ دی خوب اے علماو اے معلماتو د مدرسو چې وړو ته ټکې ټکې خی او دا حرف حرف خی دا زمون کمال نه دی دا زمون کمال نه دی دا دی بچو ته د یو یو حرف خودلو برکت دی چې الله وایي تا د ورځې بچو ته قرآن خودلی دی نو د شپې چې ته اودی نو ماته دی خوب هم په عبادت کې شمار دی فرشتو ته وایي تاسو صرف سوکی کوی سوایې ورته مو دی به اوده پروتی دی اوده ستا به ذهن کې سوال راځي چې څنګه خوب او ولاړه دا یو شی شو هلته به کاکا ولاړې ټوله شپه به عبادت کوي او مولي صاحب به ټوله شپه اودی ادا به برابر وي زه به درته اوس یو آسان مثال وښیم انشاءالله سوال به هم ختم شي چې تاسو یو سړی راولئ ورته وایې ما لرګي کټ کړ لرګي هغه لګیا دی تا لرګي کټ کوي ری بی لرګي نو چې لرګي کټکۍ نو چې پنځه ګنټې کار یو کونو ارای پس شوله ارای پس شوله نو دی وی ورګه لګه ارا تېروم چې بیا دا کار شروع کړم نو دی یوه ګنټه لګي او هغه ارای تېروله چې تېری کړه بیا یې په لرګو شروع وکړله نو چې ماخامه پورې دی تا له لرګي وریبي نو دی چې دا دیاړی مار چې کور ته ځي تاسو تینه پیسې د اری د تېرورو کټ کړي دي چې هغه یوه ګنټه خو تا کار نه و کړې اره دې تېروله د هغې یوې ګنټې ته هیڅوک هم پیسې نه کټکي ولې نا مالک په دې پوه دی چې دخ که دا اره تېروله نو خو دې لرګولی تېروله نو که ده دا اره نه وی تېره کړې نو ده به دا لرګي کټ کړي وو نو وایي دا اره تېرول دې ما ته په لرګو کټ کولو حساب دي نو دا علما چې ودی که نه دا اری تېرې ګورې دې ته سوایې وو
کله به دیوال ته ډډه والی اوده بهی کله به جمع دا اری تیری ها دے که اوده نشو دے به دو سو وړو ته سبق ووی دے که اوده نشو دے به تقریر وکی دے که اوده نشو دے به قوم تا وعظ او نصیحت وکی ستا بچو ته به سبق ووی نو عالم چې اوده کیږي ویلې کې سترګې پټومه چې اوده شم چې لږ طاقت را پکې پیدا شي چې د الله دا کلام خور کما نو وی دی چې اوده دی نو دی خو د دې دپاره اوده دی چې دې پسان کې طاقت پیدا کوي. نو نوم العلماء عبادتن د قرآن د وجې نه به ستا کور کې الله داسې بچے پیدا کی چې ستا عبادت او داغه خوب به برابری. دا برکت د قرآن دے دا برکت د قرآن دے. نو خیر دے کدا علماء دی چو دی نو بیا راوی خوای مکنا تا زرد سم ناری و خی بیا راوی خوای راوی خوای مو زخ پلا دا در تا حقیقت واما زد ورزی 20 کلاسو نا پڑا وم شل چه ماس خوتن درس او کمانو درس و سر یویشتم شی نو 20 زد ورزی سیرب کلاسو نا علم مدرسه که ادی علماء تا پتا دا دی 20 کلاسونو کی نور الانوار شتا دی کی سراجی شتا دی کی مختارات شتا دی کی شرجامی شتا دی کی کافیہ شتے اگرچہ نہومی رو ارشاد و سر پا پکیم یہ خو کافیہ و شرجامی پکیم دی نور الانوار و سراجی پکیم دی مختارات و دروس البلاغ پکیم دی ارشاد صرف و نحومیر و ہدایت النحو و علم الصیغ و مرقات بیا بدیو چې راغو څه بیرډونه دنده خو ته پڑھاوې نو زما سره درې د بناتو مدرسې دی او یو د بنینو ده. نو زه سلور زه یک کلاسونه علم نو زه الحمدلله 20 کلاسونه د ورځې خو په اسانه الحمدلله پڑھاوم. دا د الله فضل لې پدې مونږ علما او مونږ وای الله مونږ په خوشاله خوخم دے دا مصروفیت اللہ خوخم دا ستڑی چی دا دین دا پارا ستڑی شو دا دین دا پارا اللہ دام خوخ دا نو پا علم مستڑی کی گئی پا علم مستڑی کی گئی او چی کم زوانان یہ دام دا پڑھائے وقت دا پڑھائے دام دا پڑھائے وقت وکے پڑھائی او ناراست مکوئی کتابون چی وگے در لدا علم تگے رازی تند والا مڑا موڑی لیے کا کورتا موڑ موڑ دا علم پا تندے مڑوا چی سوک دا و نوائی چی ما علم کڑے و نو عالم چی ما لے دا علم تند مڑا کڑے وے سو چی طلبا راشی اول کی ورطا تقریر کو مدرسہ کے کنا طلبا و توام طولی خبری پخپل زے چی روٹائی با کل کمی گیا کل با سیوا کی گیا کل با سر مشینی کی گیا کل با سدا طولی مسلی برازی خو تاسو علم لراغلی ہے انشاءاللہ چی دا علم تند بدر لپدی سی ملکو علم امروز خطو انشاءاللہ دا علم دا تگی ذہننا او دا تگی وجودنا انشاءاللہ دا بدر لپا علم مڑو کا خیری دا علم نبم ڈک لیگو کا خیری دا تندی بمڑی اڑائی انشاءاللہ نو منگ پدی دا اللہ خوشا لیو منگ پدی دا اللہ شکر ادا کو اے معلماتو طالباتو علمو پدی دا اللہ شکر ادا کوئی چا اللہ زمونگ نا دا دین کار اخلی اللہ زمونگ پشان خلقو نا علی باتا خلقو تا خی نا دا دا دغی علی باتا برکت تے چا اللہ وی دا شپی وی تا خوب کوا او دا تا وی تا پا منزو درے گا ای با دا عالم تا سموائے دا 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 خوب او دا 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 ولاد ما تا برابر دی نا دا دا قرآن برکت تے بچیم قرآن تکی نوئے بچو باندیم علم از دکے ام نارینا ام زنانا ام معشومانی علم تکی نوئے مین دو پلارانو زان لحافظان و عالمان بچی پیدا کر تاسو نئے خبر تاسو تا علم نشتا دکور یو بچے سار علم لوزی ٹھیک دا یو لور روانشی دکور بوکر پسر کیوی موری ززما پلان کئی مدرسی تا سبق لزم یو لور روانشی موری ز کالج تزم ز پلان کی سکول تزم منگ دا سکول او دا کالج چریم نیو خلاف صرف فرق در توام چی لگ دی طالبات و تخپل حیثیت معلوم شی چی زما دا اللہ پا دربار کس مقام شتاو کنا ز مدرسی تزم او دا کالج تزی تا دی گاڑی ما نخیست دی تا دی یونی پام ما نخیست دی پا کور کی دا دی قدرم زمان دیر دی پا ماشی رکم دا دی عزت ما ندیر دی نو چی زما سشتیو کنا
قال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه چې دا طالب او طالب د کور اوزی او کتابونه وسره لاس کړي صرف او نحو او منطق اصول الشاشی او کتابونه لاس کې اغوستي مدرسې ته ځم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای او دا بل ماشوم اسکول ته لاړله یونیورسټۍ ته لاړله کالج ته لاړه د الله تبارک و تعالی د طرف نه ورسره دومره وعده نشته د خیګړې وعده ورسره نشته. خ خبره ده تعلیم هنر دی زده کړه ده دنیاوی پکې ډیر فواید دی خو دومره وعده ورسره د الله د طرف نه نشته. اچې دا د کوره وزې وي زما پلان کوي مدرسې ته. نبی علیه السلام